بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گران ملګرو زه ملک طاهر ستاسو په خدمت کې ستاسو یوټیوب چینل فکر آخرت نه گران ملګرو نن دا غوړی مولانا صاحب سره د دین په پښتنه کو چې دا منخت سشیز دی او په شریعت کې منخت کول او دا منت غسل آیا دا جایز دی که جایز نه دی او بیا کومه وګورو نو په دې منخت کې که گنجائش تا یا منخت تا شریعت کې جایز عمل لی نو موږ ګورو بعض خلک زموږ په معاشره کې داسې منختې کوي چې لکه الله پاک نزوی راکړ نو زه به پلانکي زیارت ته دیګ وړم او که الله پاک زه په دې پلانکي کار کې کامیاب کړم نو زه به چې کوم دې پلانکي زیارت ته رغه وړم چیرې به وړم او داسې نور داسې قسمه منختې وي چې هغې ته موږ وایو د غیر الله په نوم باندې دغه منختې کیږي نو آیا شریعت کې د دې خبرې مولانا سره د پوسکو څه گنجایش شته او بیا د منختې په مقابله کې که موږ وګورو دوستانو نو صدقه څنګه سیز دی نو مولانا سره به دا تپوس هم کو چې د منختې او د په مقابله کې بیا صدقه څنګه عمل دی او څونه الله پاک دا خوښ دی نو زمونږ په معاشره کې نن که موږ وګورو د منختې دا رواج ډېر زیات دی نو اوس د منختې دا څیزو بیا په خپله خوړلو یا په خپل اسکلو دا په خپل بچو باندې خوړل اسکلو نو دا بیا جایز دی او خو جایز دی ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ د غیر الله په نوم باندې منختا او نظر دا مکمل حرام دی مطلقا ناروا دی حرام دی لکه یو سړی د یو زیارت په نوم باندې د بل چا په نوم باندې دا منخت اومنی نو دا مطلقا حرام ده د الله د نوم نه بسیوا د بل چا په نوم باندې منخت نه کې او چې نظر دی اومنه نو چې کوم شیز دی اومنه مغه وکي یو سړی مونږ نه کو زما دا پلان کې کارو څه بدی ګروجی په خوم نه دا غدی ګروجی بدی په خپل نه خوري او مغه دی ګروجی په خي نو به رد بال بچ خوري دا بردر کور خلق اهل و عیال دا بنو خوري دا بدی بارو باسی او ورکی به او صدقه صدقه دی ارچا له ورکول شي غریب لیم ورکول شي هر چا له صدقه ورکول شي بلکې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي یو سړی غریب دی مزدور کار دی د صدقې وسته د نشته چې دی صدقه ورکی نو دی چې د مزدوري وکړو په خپلو بچو باندې کوم خرچ کوي دا د صدقه ده دل الله تعالی د صدقې عمر اجر او ثواب ورکي او صدقې ډیر زیات فضایل دي او د نظر دا په خپل نشي خوړي په خپل اهل او عیال نشي خوړي کوم شي زه منلی به اکثر خلک ولا به لی جوړي کی چې یاره دا خو زمال بال بچتي سبقوم نظر چې دي کوم شي زو منو مکه شي زو ورکي بدلی گنا او د غیر الله په نوم باندې نظر دا مطلقا حرام دی ناروا دی چې یو سړی د غیر الله په نوم باندې نظر کی دا مکمل من دی حرام دی لکه بیا خو دا منخ د پکارم نه دا نظر پکارم نه دی نه نظر جهز دی زمونږ په نس باندې نظر کولی شي یو سړی نظر جهز دی خو د نظر نه دا نقد صدقه ډیره بهتره لکه چې یو سړی وای زبا زر روپے نظر یو منو کو زمانہ کارو چې زبا زر روپے د الله په نوم باندې ورکوم نو اوس د دې زر په ځای سل بهتره دی خو چې نقد صدقه کی نو د نظر نه صدقه ډیره بهتره خو چې سړی ورته سوچي او چې نظر زر روپے منو مغه زر روپے به بهر ورکوي بیا